د پوری غره په چوکو کې واخرې بلې کیږي. یو شور دی د مرغانو سنا ده د نخترو، یو زوګ دی ملک صاحب چې راځي د اشرګندو د دې غرنه. بیا پیغلو جینکو په سر ګیډي را په سر کړي، چا ګوتې د ریبلي په چیرړو باندې تړلي. خو زه هم د خپل ورک نظر په ورکې پسې ګرځم چې هغه لیونی به د وښو په بانه تلي، هسې نه چې ګوتې په لور باندې ریبلي. شوم لیونی د جدای د الله بې خوباسي، شوم لیونی د جدای د الله بې خوباسي، د دې زړه چاو د زندګۍ د الله بې خوباسي. او د ډک بازاره کور ته راغلمه خالی لاسونه، د ډک بازاره کور ته راغلمه خالی لاسونه، بچیا زمونږ د غریبۍ د الله بې خوباسي. مانه مې د پلار دا یوه خبره نه هیرېږي، مانه مې د پلار دا یوه خبره نه هیرېږي چې بې پښتو شي دروری د الله بې خوباسي. او زړه مې درتل غواړي ننګیاله خو به څه وکمه، زړه مې درتل غواړي ننګیاله خو به څه وکمه، د بازی بازی مجبورے د الله بی خوباسی. السلام علیکم، د خیبر د مازیګر کتونکو زیم وحید الله خان او تاسو ګوري پروگرام د خیبر مازیګر. قدرمند کتونکو د خیبر مازیګر نن په خوازه خیله کې دی، خو د پیښور سره تعلق لرونکی یو ډیر خوږ ژبه شاعر، یو ډیر مستند شخصیت، یو ډیر ګران مرګری، یو ګران مشر، ډیر محترم نور البصر بصر صاحب نن خوازه خیله ته راتګ کړی دی. د خیبر د مازیګر د نننۍ مارکې میلمه نور البصر بصر صاحب دی. زه په خپله په دې خبره باندې ویاړ کوم او ډیر زیات خوشحاله یم چې دغه درون شخصیت نن زموږ په پروګرام کې ناست دی. دا زموږ د پروګرام لپاره ډیر زیات د خوشبختۍ خبره ده. دی تر څنګ ملک عرفان صاحب زموږ سره ناست دی، دا هم زموږ ډیر خوږ ملګری دی او د دې علاقې یو کلک او پوخ آواز دی. د دې په ځای کې نور البصر صاحب زموږ سره په مارکه کې شریک دی. راځئ ستاسو ملاقات نور البصر بصر صاحب سره کوم. نور البصر صاحب د خیبر په دې مازیګر کې تاسو سره کلیم ستړي مشي، تاسو هم په خیر راغلئ. د ملک صاحب هم مننه کوم، ډیر خوشحاله شوم ستاسو چینل واکې ما بورېدو، او ما خدا سي نه پیژندو چې د عرفان ملک په سوري کې دا چینل دی. ډیره مننه کوم، ډیره مننه بصر صاحب. د پښتو پښتو چې څوک وایي، څوک چې لولي او څوک چې لیکي، په هغې کې به داسې څوک وي چې په دې ورځو کې نور البصر بصر صاحب به نه پیژني. خصوصي توګه باندې که د نظم مونږ خبرو کو، نو په دې کې د نور البصر بصر صاحب خپل یو معیار او خپل یو مقام دی. خو بیا هم بصر صاحب که دغه ملګرو سره ځان لږ غوندې کې معرفي کوي نو مننه کوم. وایي چې زه د پېښور بډبیری ماشوګګر د عبدالحمید بابا او عبدالرحمن بابا د خاورې سره تعلق ساتم، او د ریډیو پاکستان او ریډیو پښتونخوا سره سره مې د نورو ټي وي ګانو ریډوانو سره کار کړی دی، او د ډیر وخت نه د ادب سره منسلک یم، لاچڼه یم او لګیا یم. نو وایي چې ډېر مننه بصر صاحب، دا نن سبا دنده څه لرئ، څه کار روزګار څه لرئ؟ زما خو همیشه دا شوی دی چې ما کار روزګار نه کړی. او البته یو درې کاله مې په یو کالج کې جواب کړی دی، او هغه م د ادبي هلو ځلو د وجې رانه واخیستو، نو نور مې داسې څه مستقل کار نشته دی. ډېر زیاته مننه بصر صاحب. بصر صاحب د خیبر د مازیګر دا یو وړه شاندې کې خپرونه وي، په دې کې شاعران حضرات چې دي په مونږ ډېر ګران، هغوی زموږ سره خپل کلامونه را شریکوي. نو دغه ملګرو سره خپل څه کلامونه را شریکوي، او د بیا به د نظم هم مونږ ډېر زیات په تمه یو، ولې چې ستاسو نظم خود هر چا ډېر زیات خوښ دی. مننه کوم وحید صاحب. یو غزل دی چې فالونه دی قتل هر چا د پاره نجومي، فالونه دی قتل هر چا د پاره نجومي، د لوږې نه په خپل مرې خواره نجومي، او دې خار کې پیشوګان د منګکانو نه یریږي. دې خار کې ملک صاحب پیشوګان د منګکانو نه یریږي، ته اوس هم وایې مزه د دې خار نجومي، او ته به سیرې نن لولې په نبز به نه پوهېږي، معلوم دي دغه خلک د کرداره نجومي. واز او نصیحت سپینې تسبې، واز او نصیحت سپینې جامې تسبې، پلاس په هر کلی کشته یو مزګزاره
نجومی په هر کلی کشته او مزګزاره نجومی او بسره د خپل لاس کرخی په خپل کا بدلی دوی هم په انتظار دی د بیکاره نجومی ډیر زیاته مننه ګرانو مرګرو دا د نور البصر بصر صاحب چې د هغې د هر کلام هر یو شعر او بیا هر یو مصره د اوریدونکو او د کتونکو په زړه باندې لګي. موږ وایو چې بصر صاحب همدغه شانتې شعرونه ویلې او موږ ورته ناست یو موږ اورېدی. بصر صاحب بس دغه شانتې خپل یو څو کلامونه نور هم را شریک کړي. د غزل یو دوه درې شعره بیا یو نظم به وایم. ملک صاحب ما به د ګټې د روپو نه یو روپۍ نه خوړه ما به د ګټې د روپو نه یو روپۍ نه خوړه خو مور به هم زما راتلو پورې ډوډۍ نه خوړه. مونږ د وصال په انتظار تمام شپه تیره کړه. مونږ د وصال په انتظار تمام شپه تیره کړه. ستورو ته ووایه چې مونږ خو سپوږمۍ نه خوړه او نشه دې ټوله د یقین سپرغو کې وڅنډله. نشه دې ټوله د یقین سپرغو کې وڅنډله. زه ظرف نیولی وم د لاسه ما ټالۍ نه خوړه. یو نظم دی چې زه به واخه درسره ریبم. د پورې غره په چوکو کې واخه ریبلې کېږي. یو شور دی د مرغانو سنا ده د نخترو. یو ځوک دی ملک صاحب چې راځي د اشرګندو د دې غره نه بیا پیغلو جینکو په سر ګیډي را په سر کړي. چا ګوتې د ریبلې په چیرړو باندې تړلي. خو زه هم د خپل ورک نظر په ورکې پسې ګرځم چې هغه لیونۍ به د وښو په بانه تلي. هسې نه چې ګوتې په لور باندې ریبلي چې هغه لیونۍ به د وښو په بانه تلي. هسې نه چې ګوتې په لور باندې ریبلي ما هم ورپسې ټولې برخې چاڼ کې شومه ستړی. اخیر مې په اوږه باندې لور کېښود کلار شوم. ما ویل چې هیڅ واخه رانه نور نه ریبلی کېږي. د سترګو نه مې اوښکې بې ترتیبه شوې روانې. یو ګټ ته ډاڼه شوم او ګودر ته مې کتل. یو ګټ ته اډاڼه شوم او ګودر ته مې کتل چې هغه لیونۍ منګۍ په سر ور روانه. ما زر ورپسې ټولې برخې چاڼ کې شومه ستړی. تپوس مې ترنه کولو خو ګونګۍ شومه حیران شوم. په زړه کې مې کرل او سر یې بل چې څه به ویمه. وای څه په زړه کې مې کرل او سر یې بل چې څه به وایم. چې لږه رانږدې شوه نو نری نری مسکی شوه. چې لږه رانږدې شوه نو نری نری مسکی شوه. په لویې خوله یې نه وویست او سپین مخ یې راښکاره کړه. منګۍ د سره کوسکو ویل وښوله نه یې تلی. منګۍ د سره کوسکو ویل وښوله نه یې تلی. ما هغسې هماغسې د واره یو ځل بیا په نصیحت شوه چې ورځې د ساړه دي را روانې په ما ګرانه. ژمی به راځي دلته به واورې را ورېږي. دا غرونه به بیا ټول سپین سادرو کې پټېږي. بیا به د سارو د لوږې تندې څه چل کېږي. زما حال نه خبر نه وه زما او زما زړه ترمنځ جنجال نه خبر نه وه. ما سری سترګې راپورته کړې چې ما نه تپوس وکړه. چې زه لکه چینار په دې خپل ډټ کې سوځېدلی یم. سم بور شوم د نختر هسې په ځمکه دوړېدلی یم. هېڅ نه یم خبر چې اوړی څه وي او جمی څه وي. هېڅ نه یم خبر چې اوړی څه وي او جمی څه وي. زه که یم ژوندی لیونۍ ستا په برکت یم. ژوندون ته مې زړه نه کېږي اخته په مصیبت یم. له ما نه خو دا غرونه زما زړه خوري زما ځان خوري. هم مانه تش ګودر ستا د راتلو هر یو ارمان خوري. خو زه رانې نږدې کم ویل بسره بس کلار شه. زه هم ستا لیونۍ یم. ته هم زما دلدار شه. ته تش تړه زه به واخه درسره ریبم.
زبا واخه در سره ریبم ته چی ګوتی ریبی زبا زله در سره ریبم ته چی ګوتی ریبی زبا زله در سره ریبم ډیر زیاته مننه ګران مرګرو انور البصر بصر سیب زبون سره خپل نظم هم را شریکو بصر سیب که یو داسې کلامونه سره یو دوه نور هم را شریک کړي نو ډیر ډیر خوند وو وایډ سیب د نظم لږ غونتی برخه ده چې یو سو مصری دی یو نظم چې د ستړي ژوند په زار مې خپو کې صدرانه درانه شو د سترګو گاټی رانه سپین لاړه رانه رانه شو ځان په ما پیټې شو په خپلو ګوبار پروتې ما کلک مې په غیږ کې ځان نیولی خوار وزار پروتې ما نور د دې وخت پیژنګلی هم ماته ګرانه پروزي ماته زما غوښه په هر ځای کې ارزانه پروزي ما سره څه پاتې دی سوال پاتې دی عرص پاتې دی د دې دنیا په ما د کمې ګناهکار څه پاتې دی دلته زمانه حکیم څه غواړي قاضي څه غواړي چور چپاول نه رستو ما نه غرضي څه غواړي نو دې خپل وجود له مې دا خپل ځان څوکیدار نیولی خپلې ګزمې له مې اغیارو نه سالار نیولی نو د اوږو خدایه په دې خپلو غوښو مور نه شومه د رور د تن غوښې مې وخوړې خو سوړ نه شومه د مغربي سامراج په خپو کې بندیوان پاتې شوم هر څه مې لوټ شو تش په نوم باندې افغان پاتې شوم ډېره زیاته مننه ګرانو ملګرو دا انرول بصر بصر صاحب زموږ سره خپل نظم هم را شریکو غزل او د بل غزل سره حصہ هم را سره را شریک کړه ډېره زیاته مننه یې کوم ګرانو ملګرو چې چرته هم د نظم او د نظم د پښتو د نظم خبره کیږي د انرول بصر بصر صاحب نوم په دې کې ټول نه مخکې راځي ګرانو ملګرو د دې سره زموږ د خیبر د مازیګر د نننې وړه شاندې خبرونه خپل سر ته رسی انشاءالله راتلونکي پروګرام کې به یو پیر بیا ستاسو سره ملاویږو د بصر صاحب مونږ یو جهان مننه کوو چې تشریف راوړو زموږ سره په مارګه کې زموږ سره کښېناستې زموږ له وخت راکو د ملک صاحب هم یو جهان مننه کوو چې دا پروګرام د دوی په ذریعه را جوړ شو ګران ملګرو د خواځه خیرې نه مونږ ټول له اجازه راکړئ لوی الله پامان